أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون. وما أبرئ نفسي أوزخ فالنفس نبريكم إن النفس بشك نفس لأمارة روچتون کے دے بسوئی پگنا باندی إلا ما رحم ربي مگر پچا ماندی چه زما پروردگار رحمو کی. إن ربي بشك زما پروردگار غفور بهن کے دے رحیم محربان دے. وقال الملك او اویل باچا اتونی بی راولی داماتا استخلصه لنفسی دا بز خالص کم دخپل زان دا پارا. فلما کلمه پس هر کلشی ورسر خبر اکڑی قال نو اویل دی باچا انک اليوم بشکنن تورز لدینا زمان سر مکینون دا عزت خاوندی امینون امانت داری. قال اجعلني على خزائن الارض وفرمای یوسف علیہ السلام ما اگر زوا د زمکی په خزانو باندې انی بشک از چیم حفیظ خ حفاظت کون کیما علیم خ خبردارم. وکذالک امدارنگی مکن منزه ورکول یوسف یوسف علیہ السلام تا فی الارض فزمک کی یتبو او ٹکانہ جوڑی منہا ددین حیث یشا کم زکی چی غواری نصیب و رسو برحمتنا رحمت پل من نشا چال رچی منگ او غوارو ولا ندیو او نزایکو اجر المحسنین دنی کی کون کو خلکو بدلا. ولا اجر الاخرتی او بیشک دا آخرت بدلا خیر دیر بہتر دا للذین دا اغی خلق دا پار آمنو چی ایمان راوڑی وکانو یتقون او دی تقوا کی. وما ابرئ نفسی او زخپل نفس نبریکم ان النفس بیشک نفس چی دے لامارتن روچتون کے دے بسوئی پا گناہ باندی الا ما رحم ربی مگر پچا ماندی چی زما رب رحمو کی. ان ربی بیشک رب زما غفور بہن کے دے رحیم محربان دے. وقال الملک او اویل باچا ایتونی بہ راول ایداماتا استخلصه لنفسی دا بز خالص کما دخپل زان نپارا. فلما کلمه پس هر کلت یوسف علیہ السلام اغسر خبر اکللی قال نویل دا انک بشکت چی اليوم ننرز لدینا زمان سرا مکینون دا عزت خاوندی امینون امانت داری. قال اجعلنی نویل دا ما اگرزو نگران علا خزائن الارد زمکی پا خزانو باندی انی بشکت چیم حفیظون خخ حفاظت کون کے ما علیم خ خبردار ما. وکذالک امدارنگ مکننا منگزے ورکل یوسف یوسف علیہ السلام تا فی الارد فزمک کی یتبو او ٹکانا جوڑی منہا ددینا حیث یشا کم زکی چی خوخش نصیب رسو منگا برحمتنا رحمت خپل من نشا چال رچی منگ اغوارو ولا نضیو اجر المحسنین او منگ نزایکو دنیکو کون کو خلکو بدلا. ولا اجر الاخرتی او بیشک دا اخرت بدلا خیر دیر بہتر دا للذین دا اغی خلکو دا پار آمنو چی ایمان روڑی وکانو یتقون او دوی تقوا کی. سور یوسف آیات نمبر 53 نا تر دا 57 پوری دنمخ کی آیات مبارکہ کی دا حضرت یوسف علیہ السلام
د واقع په سلسله کې د هدا پوری خبره شی وا چې یوسف علی السلام کله د خوب تعبیر بیان کو نو باچا ویل چې دا سړی مال راولې یوسف علی السلام نه چې قاصد را لې یوسف علی السلام انکار وکړو چې زه د سنظم د ما معامله اول صفاکې چې په ما باندې کوم الزام لګېدلې دی چې هغه واضح شي او مقصد دو چې آینده زندگی کې زه د خلکو له د دین دعوت ورکوم نو اسې نه په دې الزام باندې څوک رکاوټ جوړ شي خلک په ما باندې اعتماد او یقین ونه کړي نو باچا هغه زنانه ټولې را جمع کړلې او هغوی اقرار وکړو چې په ده کې څه غلطي نشته دی دا پاک دی او دا رښتونی دی غلطي ټوله زمنګ وه بیا یوسف علیه السلام وفرمایل چې دا ما د دې مقصد دپاره کړی وو چې دې عزیز مصر باندې زه ثابت کړم چې ګورې ما د ده سره څه خیانت نه دی کړی. دې آیات مبارک کې د حضرت یوسف علیه السلام د کلام تذکره ده. یوسف علیه السلام وفرمایل وما ابرئ نفسی زه خپل نفس نه بری کوم داسې نه ویم چې زه بالکل بزرگ یم او داسې نه ویم چې زه بالکل نیک یم د خپل ځان متعلق زه دا قسمه خبره نه کوم. اگر چې دا زمونږ عقیده او زمونږ نظریه ده چې انبیاء کرام هغه د هر قسمه ګناهونو نه پاکي او انبیاء کرام الله پاک په دې کائنات کې د نیکانو خلکو دپاره نمونه ګرځولي خو شریعت د انسان د خپل ځان پاکي صفایي د دې تذکرې نه خوښي. دې ته ویل کېږي د تذکره د تزکیې چې انسان پخپله وایي چې بس زما په شانتې پاک سړی نشته زما په شانتې نیک سړی نشته زما په شانتې درست سړی نشته. د دې نه شریعت ډیر زیات په کلک انداز کې خلق منی کړی دي دا قسمه د څه خبرې اظهار کول د دیم شریعت اجازت نه دی ورکړی چې انسان د دې مقصد د پاره اظهار کوي چې زه خدا قسمه پاک یم او زه خدا قسمه درست یم او ټیک یم. حضور پاک صلی الله علیه وسلم با په نومونو کې چې داسې خبره محسوس کړله نو د نومونو نه به تبدیلی کوله او هغه نومونه به کټ کول. یو صحابیه حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته د هغې نوم پیش شو چې د دې نوم بر ده بر را ویلې کېږي نیکې ته. حضور پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل دی کې خو ته د خپل ځان تزکیه کې چې زه نیک یم نو ستا نوم د نن نه پس زینب دی. نو په نومونو کې حضور پاک صلی الله علیه وسلم د دې خبرې اظهار کړی و چې انسان به د خپل ځان تزکیه نه کوي د ځان صفت کول او ځان پاک په خلکو باندې ثابتول او د هغې اظهار کول په شریعت کې دا خبرې ناخوښه دي. اشرف علی تانوی رحمت الله علیه په ملفوظاتو کې لیکلي دي چې یو ځای ته حضرت تانوی رحمت الله علیه لاړی نو چې تپوس به کو د کسانو ستاسو نوم دا پلان کې حاجی ستاسو نوم دا حاجی پلان کې نو ټولو سره حاجی حاجی لګېدلی. نو اشرف علی تانوی رحمت الله علیه په آخره کې وفرمایل زما اشرف علی مسلی نوم دی نمازی مونځ گزار. نو هغه ویل مونځ خو ټول خلک کوي تا ځان سه نمازی څنګه ویل زه وی پنځه وخته مونځونه کوم او تاسو یو ځل حج کړی تاسو ټول حاجیان حاجیانې نو زه نمازی مونځ گزار یم. نو مطلب دا که یو انسان دا لفظ په خپل ځان سره د دې دپاره لګوي چې ما حج کړی دی نو دا لفظ هم ناپسندیده دی ناخوښه دی او که نور خلک یې ورته د عزت او د احترام د وجې نه وایي نو نورو خلکو ته د دې اجازت شته دی. نو د خپل ځان تزکیه کول او خپل ځان خلکو ته پاک او صاف ظاهرول شریعت د دې اجازت نه ورکوي بلکې شریعت د دې خبرې احتیاط کړی دی چې د نورو خلکو متعلق هم داسې بالکل مطلقاً دا خبره مه کوي چې دا سړی بس دا بالکل ټیک سړی دی د احتیاط الفاظ وایي چې بظاهر دا سړی ټیک دی او حقیقت الله ته معلوم دی. نو د دې وجنا حضرت یوسف علیه السلام د خپل عاجزۍ او د انکساری اظهار وکړو چې زه دا نه ویم چې بس زما دا نفس بالکل بری دی خو زه په دې ګناه کې شریک نه وم خو زه د خپل نفس براءت اظهار نه کوم ان نفس لاماره بالسوء ځکه دا نفس ډیر زیات په ګناهونو باندې راچوتوونکی دی. انسان کې یو خصلت ته هغه خصلت ته نفس ویلې کیږي او دا ډیر زیات خطرناک خصلت ته د انسان په زندګۍ کې تر سو پورې چې د دې اصلاح نه شي. دو شیطانان دي د انسان بنیادی یو نفس او یو شیطان او د ټولو نه خطرناک په دې کې نفس دی. د شیطان حملې هغه خو کله یي او کله نه یي او د نفس د حملې د سیکنډ په سیکنډ انسان ته متوجه شوي او خلک وایي شیطان خو خلک دوکه کوي خو دا شیطان چا دوکه کو. نو شیطان له دوکه کوونکي هم د شیطان نفس دی. نفس د انسان
په دې طبیعت کې چې دا کومې جذبې روچتیږي او دا کومې تقاضی روچتیږي دې ته نفس ویلې کی. مثال په طور باندې د انسان نفس غواړي چې داسې یو منظر او داسې یو مقام دی چې هغې ته کتل جایز نه دي، پردی زنانه دي، نو دنده داسې یو جذبه روچته شي چې وګوره وګوره ورته، نو دا د نفس مطالبه دی انسان ته. او د نیکۍ مطالبه هم د انسان نه کله کوي چې یو انسان داسې چې یو عاجز او کمزورې سړی ویني او ډېر زیات غریب او محتاج وي، نو دنده په دې زړه کې داسې آواز روچت شي، تقاضا روچته شي چې د ده سره څه امداد او نصرت وکړه. نو د انسان دننه چې دا کومې جذبې روچتیږي نو دې جذبو ته نفس ویلې کیږي. نو دا نفس دا انسان په ګناهونو باندې روچتی. مفسرین فرمایي د نفس درې قسمونه دي. یو نفس اماره ده چې دا انسان په ګناهونو باندې روچتی، هر وخت دې انسان ته لګي بس ګناه ورته مخې ته کوي، داسې چلو کا داسې چلو کا داسې چلو. بعض اوقات انسان د خپل ځان کلک او مضبوط نگرانی نه کړي، نو د دې نفس نه څه خبر هم نه چې داسې سیزه خو چې لږ غونته کې دې ځان ته انسان متوجه شي او د خپل ځان سره حساب کتاب کوي، نو بیا دې سړی ته پته لګي چې دا دومره ډېرې حملې په انسان باندې کوي چې سیکنډ په سیکنډ د حملې سیکنډ په سیکنډ د حملې سب د دنیا دشمنانی چې چرته به هفته کې په چا حملو کې، میاشت کې به په یو ځل چا باندې حملو کې، کال کې به یو ځل حملو. او دا نفس په هر قدم کې په هر ځای کې دې سړی ته لګي او ده ته وایي دا کار وکړه دا کار وکړه. نو د ګناهونو د روچتولو والا نفس دې ته نفس اماره ویلې کی. دا هر وخت د انسان نه مطالبه کوي چې ګناه وکړه ګناه وکړه. اوس چې کله نیک انسانی نو د نفس دا ټولې تقاضی او مطالبې دا دباو کی، دا وایي نه داسې نه کومه بس دا کار نه کومه، نو دا نفس بیا ښکته شي. نو دویمه درجه بیا د دې نفس دې ته نفس لوامه ویلې کی. د انسان ملامته کوي چې د ګناه کم کار دا وکړي، د ملامته کی چې ظالمه دا څه کار کې. دنده نه یو آواز انسان ته راشي او انسان په زړه کې محسوس کی چې دا کار مالا درست او ټیک نو، چې هغې ته د انسان هغه ملامت کول ویلې کیږي، پیمانه شي دننه انسان په دې کار باندې. نو دا نفس لوامه هر وخت دې دواړو نفسونو خپل مینس کې مقابله، ګناه په دې معنی اماره روچتی او لوامه ملامته کوي چې دا کار درست او ټیک نه دی. نو د دې په خپل مینس کې جګړه شروع وي. نو چې انسان کم طرف ته په خپله معنی ترجیح ورکوي هغه مضبوطیږي او قوي کیږي. نو چې ګناه تقاضا وکړله چې ګناه وکړه او هلته هغه ویل چې اسلام او شریعت وایي چې بچ کېدل پکار دي، نو که دې انسان دا ګناه وکړله نو بس دا مضبوط شو پهلوان شو. نو په دې صورت کې هغه بل کم د نفس تقاضا او مطالبه چې وه هغه کمزوري شوله. نو بیا یوی ګناه پسې بله او بلې ګناه پسې بله د دې یو سلسله جاری شي. او کله چې انسان د دې نفس دا ښه تقاضا دې له ترجیح ورکړي نو دا بد تقاضا چې کوم وي نو دا دباو شي، دا ښکته شي، دا کمزوري شي او هغه طاقتوره شي. نو بیا د نیکۍ تقاضې ډېرې کیږي او د ګناهونو تقاضې لږې کیږي. داسې هم د ځان یو جایزه اخیستل په کار چې انسان وګوري چې زما دا نفس څنګه دی، زه ولږه د دې تلاش کومه چې دې کې دا اماره مضبوط دی او که دا لوامه مضبوط دی. نو ټوله ورځ حساب کتاب وکړه چې د ګناهونو کمې موقع رالی، نو د دې په تقاضو دې عملو کو ګناه دې وکړله او که نه مخالفت دې وکړو د ګناه نه دې ځان بچ کو. نو که د ګناهونو په تقاضو باندې دې ډېر عمل کړی نو دغه نفس اماره تا مضبوط کړی دی په خپله باندې، او چې د هغې نه دې ځان بچ کړی نو دا دې کمزوری کړی دی او نفس لوامه هغه تا مضبوط کړی دی. هر وخت د دې انسان په دې زړه کې بالخصوص د مسلمان په زړه کې د دې ملامت کوونکي نفس یو جذبه موجود دی. د دې وجه نه امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به فرمایل چې د دې خپل زړه نه تپوس کوي. دا زړه مفتی اعظم د ټولو نه لوی مفتی دی. هر مسلمان چې کله ناجایز کار کوي که د په سیو په حقیقي معنو کې د دې خپل زړه نه تپوس وکړو او ځان له هیلې او بهانې ونه کتلې نو دا زړه به ورته وایي چې دا کار ټیک نه دی. حضور پاک صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک کې د دې تذکره دا فرمایل، دع ما یریبک الی ما لا یریبک، چې کوم سیزونه تا په شک او په تردد کې اچي د شک او د تردد دا کارونه پرېږده او د یقین کارونه کوه. او بیا د دې انسان په دې نفس کې د ګناهونو مطالبه چې ختم شي نو بیا د نیکۍ جذبې د دې انسان په دې نفس کې پیدا کیږي. پلان کې نه کیو کا پلان کې نه کیو کا پلان کې نه کیو کا. کله انسان زړه د سروچت شي لږ نفلونه کول پکار دي، کله وایي ذکر کول پکار دي، کله وایي تلاوت کول پکار دي، کله وایي سخاوت کول پکار دي، کله وایي یاره حج لتک پکار دي، کله وایي روجی نیول پکار. نو دا د دې نیکو مطالبه د دې انسان نه. اوس چې د انسان په دې باندې عمل وکړي، یو ځلې مطالبه وکړه د عملو
وکو نو بس دا بار بار قدم په قدم انسان لراز صوفی کرام دې ته وارد وي وارد میلمه ته وي نو چې د نیکی مطالبه نفس تا نه وکړله نو د دې میلمه دی عزت وکړو چې عمل لپی وکړو نو دا به استاد ته هر وخت د نیکی لارې په خپله خی دته د خودلو ضرورت نه چې پلان کې کار وکړه پلان کې کار وکړه په خپله لګي ټول کارونه کوي او که دغه میلمه د دې بې عزتي وکړله د ده په دې مطالبې او په تقاضی باندې دی عمل اونکو نو دا بیا کمزوری شي دا بیا ناراضی د انسان په زړه نو یار وخت یو میدان جنگ د انسان په جسم کې جوړ لې خو باز خلک مخصوصي او باز خلکو تی ځانونه اړاندو کانه کړی دی پویږي په هغه باندې نه نو نفس امارم دی او لوامم دی او چې کله د انسان په دې نفس باندې ډیر زیات مهنت او کوشش وکي د دې خرابې تقاضی ټولې دباو کې ختم کی او خې تقاضی ټولی پورا کی نو بیا د دې انسان نفس مطمئن نه جوړ شي د اطمینان والا نفس بیا د ګناه کار ته چې نږدې کیږي بس د اطمینان ختمي او د نیکو په کار کې بیا د ته یو ډیر زیات خوند او مزه د انسان ته ملاویږي او بیا د دې درجه ته ورسی یا ایته النفس المطمئنه د ته بیا د زن کدن په وخت کې د الله د جانب خطاب کیږي اے مطمئن نفس الله ترا واپس شه نیکو خلکو ترا واپس شه نو د روح انتهایی په آسانه سره وزي نو د ار یو نفس د هغې حالات انسان له پخپله کتل پکار دی چې زما نفس په کومه درجه کې دی اماره دی هر وخت راته د ګناهونو مزین کوي او ښکاره کوي راته او که نه لوامه دی ملامته کوي مې په غلطو کارونو باندې او که نه الحمدلله د اطمینان حالت ته رسېدلی چې مطمئن او خوشحالي په انسان ته ملاوي نو حضرت یوسف علیه السلام فرمایي بې شکه نفس دا روچتوونکی دی په ګناه باندې الا ما رحم ربي مگر پچا مانی چې الله پاک رحم وکي نو د هغه انسان د ګناهونو مطالبه ختم شي به دا نفس نه روچته حدیث مبارک کې راغلی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم متعلق فرمای حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمای چې یو ځل زرا پاسې دم نو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم زما په کمره کې نو نو زه پریشان شوم چې نمبر خو زما دی جوړ د بلی بیبي خواله تلې نو زه بارو ګرځېدم نو پیدا مې کو چې حضور پاک صلی الله علیه وسلم مونځ کو نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم ته مې دا قصه وکړله هغې ما ته وویل چې ستا شیطان چې کوم نفسو نو ستا شیطان تا ته په زړه کې دا خیالات واچول نو حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایل ولی ما سه شیطان شته سو حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل او د هر چا سره شیطان حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي د الله رسول صلی الله علیه وسلم تاسو سره شیطان شته حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل او ما سم شیطان شته ولکنه اسلم لیکن هغه تابع فرمان زما جوړ شوی دی په ما باندې دغه حربی نه چلیږي نو هر یو انسان سره هر وخت شیطانی او دا انسان روچتی په دې باندې خو الله چې په چا باندې رحم وکي نو بیا په دې شیطان په دغه انسان باندې وس او طاقت چلیږي نه بیا هغه مضبوط شي قوي شي او شیطانان تیریږي د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه متعلق حضور پاک سسم فرمایي چې دا په کومه لاره باندې تیریږي شیطان په هغه لاره باندې نشي تلی مطلب دا چې د شیطان دومره دباو کړی او کمزوری کړی دی چې هغه لاره پرېږدي نو دا هم د انسان هر وخت یو مقابله وي او چې کله انسان ډېره نیکي وکړي نو د الله د رحم د لاندې راشي بیا نفس د انسان ته د ګناهونو خبرې نه روچتی ان ربي غفور الرحیم بیشکه زما رب چې دی هغه بهونکی او مهربانه دی نو دا د الله یو رحم او مهرباني ده چې دی انسان ته طاقت او قوت د نفس او د شیطان په مقابله کې ورکي وقال الملک باچا ویل ایتونی به دا سړی ما ته راولی استخلصه لنفسي زدا د خپل ځان لپاره خالص کوم دا به زما خاص الخاص کسانو کی دا به زما سره خوا کې ناستی بس دا د جیل د اوسېدو انسان نه دی دا خو د ډېرو لویو صلاحیتونو مالک دی او ډېر پوه او سمجھدار انسان دی نو یوسف علیه السلام د گورنر د کورنا جیل ته لاړ او د جیل نه د باچا دربار ته رالی او د باچا په دربار کې باچا سره خوا کې بالکل شو فلما کلمه هر کله چې یوسف علیه السلام د ده سره خبرې وکړې قال نو ده ویل انک الیوم لدینا مکین امین ته نن ورځ زموږ سره ډیر زیات عزتمند او ډیر زیات د امانتدارۍ والی یعنی دا دواړه صفتونه تا ته حاصل دي عزت به هم درکولی کیږي او پر امن زندگی به ستا دلته وي امانتدار به ته ګڼلی کیږي د حضرت یوسف علیه السلام متعلق په تفاسیرو کې دي چې کله یوسف علیه السلام د باچا سره ملاقات کو
نو خ تیاری وکړه له کپڑے چې کمی خیوی اغه واچولې پټکی مبارک درست او ټیک کو او بیا خ په شان او شوکت سره روان شو. اسلام دا خبره خوخه کړی دا چې انسان د چا سره ملاقات کین نو چې لک په درست او په ټیک انداز کیږي دا یو مستقل سنت طریقه ده او په معاشره کې دا سنت اوس مکمل طور باندې فوج شوی دی چې حضرت پاک صلی الله علیه وسلم له به میلمانه راتله نو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم به د میلمنو د راتګ د پاره بیل یو کپڑے وی هغه به اچولې. یعنی صرف دا نه چې انسان چا کزینو پاک او صفا کپڑے واچي چې میلمتا کا راځي نو د کور خلق خپل ځان کپڑے ارس درست او پاک اوساتی. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم لا یو ځل وفد رالی او د وفد کم خلق چونه غوډیره جلدی وکړه زر زر رالی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم تکی ناستل او د اغوی عادت هم د دی وجه نه دو چې د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم مجلس ته پړوم بیزل رات څوک چې د بزرګ او نیک انسان خاله لاړ چې وغه راغلی خلق ور منډی کی وزر ور سره کینی خود اغوی چې کم اغه مشرو نو اغه مشر په قلار باندې خپل ساروی او تړل داغینه کی جاوی لر کړلې ځان پاک را پاکو ټیکی کو بیا په قلار او حضرت پاک صلی الله علیه وسلم ته کیناست. نو حضرت پاک صلی الله علیه وسلم داغه د دی خبر ډیر زیات صفات وکړو چې دا کار ستا ډیر زیات ښه او بهتر دی. نو یوسف علیه السلام هم په دې انداز کې ځان درست کو ټیک کو او رالی او چې کله رالی نو سلام یې وکړو او د هغې نه پس کیناستو نو هغه ته د دې ټولو تفصیلاتو معلوماتو کو چې دا سلام څنګه کیږي. کافر ته په ما قبل امتونو کې سلام جایز بو او په دې امتونو کې په سلام کې اقدام کول جایز نه دی جواب کې صرف وعلیکم ویل جایز دی. نو یوسف علیه السلام ورته ټوله خبره وکړله چې دا داسې زما د پلار او د نیکه طریقه ده د ابراهیم علیه السلام او د اسحاق علیه السلام او د یعقوب علیه السلام هغه پیغمبرانو پیغمبران څه ته ویلې کیږي بیا ورته د هغې وضاحت وکړو وحي څه ته ویلې کیږي د الله د ذات تذکرې ورته وکړله. نو د مفسرینو دوه رایې دي. بعض مفسرین فرمایي چې د دې خبرو په بنا باندې هغه مسلمان شو په اسلام کې ریان ابن مالک باچا داخل شو او بیا مفسرین فرمایي چې هغه خپل تاج خپلا گتما چې د بادشاہی مهر پاغې کې لګولې شي دا ارس یوسف علیه السلام ته حواله کړو او په خپل د حکومت او د بادشاہی د کارونو نه سایډ ته شو. نو فرمایي بعض مفسرین چې نه ایمان خو هغه ته نصیب شوی نو خو به هر حال یوسف علیه السلام باندې هغه پوره اعتماد وکړو او د دې خبرو نه متاثره شو. نو ده وویل انک الیوم لدینا مکین امین په نن ورځ باندې ته زموږ سره ډیر زیات د عزت او د قدر والی او د امانتداری والی. قال اجعلنی علی خزائن الارض. نو یوسف علیه السلام فرمایل چې د ځمکې کمې خزانې دي په هغې ما نگران مقرر کړ. د ځمکې نه مراد مصر دی چې د مصر کم خزانه ده د دې خزانه دا ټوله ذمهداری ما ته حواله کړه. انی حفیظ علیم. بېشکه زه ډیر زیات حفاظت کوونکې او ډیر زیات پوه یم. دلته په دې آیات مبارک کې مختلف مسلې علما او چیړلې. لومړی خبره خدا ده چې یو انسان لا یو منصب په خپل باندې طلب کول لا په شریعت کې ناجایز دی. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم فرمایي چې یو انسان د یو سیز مطالبه په خپل باندې وکړي چې ما ایمینه جوړ کړي ما ایم پی ای جوړ کړي ما مشر جوړ کړي امیر می جوړ کړي نو دا انسان دس د الله امداد او نصرت بالکل نه د الله امداد او نصرت د دې انسان نه اوچتیږي. او چې کله یو انسان راګیر کړی شي او دا مشر جوړ کړی شي نو په دغه صورت کې بیا د دې انسان سره د الله امداد او نصرت. او زمونږ د مشرانو د ناکامۍ یو لوی سبب او لوی وجه دا ده چې هغوی مشري په خپله باندې غواړي. نو چې په خپله باندې مشري وغواړي نو د الله امدادونه نصرتونه ترې ټول اوچت شي. او بل حدیث مبارک کې راغلی حضرت پاک صلی الله علیه وسلم لا حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ سره یو دوه رشتہ داران رال. او حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې موږ د حضرت پاک صلی الله علیه وسلم سره ملاقات وکړو ملاقات کول غواړو. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم سره کله کیناس نو غوی ویل یاره جی پلان کې او هدا موږ لراکا پلان کیږي چې موږ گورنران جوړ کړو زکات دراټولولو دا نظام موږ تاوال. حضرت پاک صلی الله علیه وسلم رنگ مبارک د غسینه تک سور شو. حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ دا خبره محسوسه کړله زیر ویلې د الله رسول صلی الله علیه وسلم ما ته ګوره پته نه و
چې دا سړی به دا قسم مطالبه کوي. دوی خو ماته دا نه ویلي ګینې دا ما تاسو سره نه میلاول او نه مې راوستل. نو زوی پاک صلی الله علیه وسلم فرمایل چې څوک سو په خپل وغواړي موږ هغوی له نه ورکو. دوی که هر څومره اوس مطالبې کوي خو چې په خپله یې د یو منصب او د یو عهدې مطالبه وکړله نو بس دا بیا دوی له نه ورکولی کېږي دا به موږ نه ور تا مطالبه نه ده کړې تا لې درکو. نو گورنری حضرت ابو موسی اشعری رضی الله تعالی عنہ ته حواله کړله. نو په دې باندې د شریعت اتفاق دی چې په خپله باندې منصب او عهده طلب کول دا په شریعت کې بالکل ناجایز دی. نو که هر سړی په خپله باندې وایي چې یاره ما د دې څیز مشر کوي او ما ته دا عهده او منصب حواله کوي نو بالکل ناجایز معامله کوي او د الله امدادونو د نصرتونو کومه رشته چې د عاده ځان نه ختموي. خو یوسف علیه السلام چې د دې مطالبه وکړله نو دلته ماحول جدو. دا ټول کافر خلکو یو یوسف علیه السلام په دې کې امانتدار انسانو او مؤمن انسانو. او چې کله داسې ماحول جوړ شي چې د یو انسان 100% یقین او اعتماد دی چې دا کار زبس چلولی شم او څوک هم نشي چلولی نو پخپله بیا د هغې مطالبه کولی شي چې دا کار دی زما نه علاوه نور څوک هم نشي کولی زه درست او ټیک ساتلی شم. دا ټول خلک په دې کې خیانتونه کوي. خو دلته دا معامله نه وي. دلته ښه ښه تکړه تکړه خلک خلکو ته معلوم وي چې دا پلانکې مانه ښه دی ښه پوهېږي په دې خبره. لیکن زور انخلولی چې نه ماله دا سیز راکوي ماله ټیکټ راکوي چې زه ودرېږم بل چاله مه ورکوئ. نو دا د نقصان او د ضرر خبرې. نو یوسف علیه السلام چې دا کمه معامله وکړله نو دا د دې وجې نه چې بل څوک د دې بالکل حقدار نه و. د کفر په منځ کې دا خبره وکړه. چلاسی دا مدبرکاتهم هغوی فرمی چې د یوسف علیه السلام په شانتی صلاحیتونه په ځان کې پیدا کا او دا کم ستا په مقابله کې چې کم خلق ولاړ دي نو دا خلق د یوسف علیه السلام د هغه قوم په شانتی کافر ثابت کا نو بیا وایي چې زه د دې حقدار یم. یعنی چې دا ماحول نه جوړ شوی نو د دې نه استدلال نه دی پکار. یو خو ستا نه ښه خلق موجود دي نو بیا ته ولې دا قسمه وتاره. نو ستا مقابله کې چې کوم خلق دي ابه ثابت دی چې د یوسف علیه السلام د قوم او د دغې وزیرانو په شانتی هغه کافرو غیر مسلمو او خیانت کوونکي خلکو او ځان د یوسف علیه السلام په شانتی باصلاحیت ثابت کا نو په دغه صورت کې بیا په خپله باندې مطالبه کوه بیا ستا دپاره جایز دي. دیمه مسله علماو په دې کې دام بیان کړی دا چې د کافر قوم نوکری او ملازمت جایز دی او کنه. نو فرمایي فقهای کرام چې د کافر سره ملازمت او نوکری جایز ده خو په دې شر سره چې انسان د اغوی په هغه کارونو کې شریک نشي چې کوم د اغوی د مذهب شعار نخ او علامات دي او په اسلام کې ناجایز. مثال په طور باندې یو انسان د کافرو په هوټل کې کار کوي نو کولی شي په شرط د دې چې هلته د شرابو څه کار نه کیږي هلته د خنزیر د غوښو د خرڅولو د حلالولو څه کار نه کیږي. نو برای راست خلاف شرع کارونو کې یو انسان ملوث نشي نو په دې صورت کې د غیر مسلمو ملازمت او نوکری جایز ده. هندوستان په تاریخ کې علما کرامو د نوکرۍ د حراموالي فتوا ورکړې وه او پوره تحریک په دې معنی چلیدلی و هغې ته به ترکې موالات ویل. خو هغه په دې حیثیت او په دې بنا باندې چلیدلی وو چې هغوی حکومت خلاف دا فتوا ورکړله چې د برطانیې د حکومت په فوج کې برتی جایز نه ده ځکه دغه فوج چې کوم دی دا د مسلمانانو خلاف استعمالیږي او د دې خلاف جنگ جګړې او فسادات کوي. نو که داسې د مسلمان خلاف کله استعمالولی کیږي نو بیا دغه نوکری او دغه ملازمت په شریعت کې جایز نه ده. بیا حضرت یوسف علیه السلام فرمای انی حفیظ علیم. دو سبب او دو وجوهات بیانې چې دا هر څه ټول ماته د دیو جنا حواله کې چې ما کې دو صفتونه یو خوځخه حفاظت کوونکې. نو وکاله پتا سو معنی قاصالی را روانه ده د دې فکر او د دې غم بدل لوکم. د یوسف علی السلام دا مطالبه د دې وجنم وا چې یوسف علی السلام ته پته وا چې کدا سیز په خپل لاس کې وا نخلما نو بیا به دغه قاصالی د خلک تباه او برباد کی نو قوم د تباهی او د بربادی نه بچ. او دا بیا هغه خبره ده چې د انبیاء کرامو څومره عجیبه سوچ او فکر ده. دا کافر قوم ده یوسف علیه السلام و کالا نه کالا په جیل کې ساتلې او یوسف علیه السلام فکر او سوچ کې چې قاصالی چیرته تباه نه کی. نو انبیاء کرام انتقامی سوچ د چا سره نه ساتي. دا الله د ټولو بندگانو سره خیر خوایی کوي. جهاد په خاص موقع کې چې په کوم موقع کې دوی نه جزیه ته تیاری نه ټیکس ته تیاری نه ایمان
ایمان ته تیاری چې ایمان د دوی په زندګۍ کې راشي دې ته هم نه تیاریږي. نو بیا په خاص صورت کې چې د دوی سره کم جهاد او جنگ کیږي نو هغه هم په شرطونو سره کیږي. چې کم خلق په خپله جنگ ته مقابلې ته نه راځي هغوی ته هم څه ویلی کیږي نه، ماشومانو ته هم څه ویلی کیږي نه، زنانو ته هم څه ویلی کیږي نه، بوډاګانو ته هم څه ویلی کیږي نه. او دارنګې چې کم خلق په خپلو عبادت خانو کې اوسیږي او د هغې نه بعد تر روزي نه هغوی سره هم چیړ چاړ نه کولی کیږي، نو دا په دې خاص صورت کې جنگ کولی کیږي. نو حضرت یوسف علیه السلام د دغې قوم سره دا خیر خواهی کوله چې دا کم قادسالی او سانحه په دوی باندې را روانه نو چې د دوی نه دا بچ پاتې شي. او دویم صفت دا بیان کو چې زه په دې باندې پوهیږم، د دې عرصه نه قانون نه طریقې نه خبر یم. نو همیشه د پاره منصب چې چا ته حواله کولی کیږي دا دوه صفتونه به پکې، چې امانتداری او پوهه. که امانتداری پکې نه وي خیانتونه به پکې کوي، او چې پوهه نه وي نو ډېر د امانتداری نو دا کار ټیک او درست کولی نشي. دا دوه بنیادی د اهلیت صفتونه دي د یو عهدې او د منصب د پاره. الله پاک فرمایي وکذالک مکنا لیوسف فی الارض، په دې طریقې سره موږ یوسف علیه السلام ته په دې ځمکې کې مقام ټکانه او ځای ورکړو. یعنی دا ټوله قصه چې اوشوله نو دا د الله هغه پټه منصوبه وه چې جاری وه. یوسف علیه السلام خوب ولیدو او ورونه د هغې نه خبر شولو، کوی ته وارته و قافله راله، د هغې نه پس خر شو، بیا دې کور ته لاړی، بیا جیل ته لاړی، بیا هلته د خوب تعبیر وویلې، باچا خوب ولید. نو دا ټول خود په خود نه کېدل، دا اتفاقیات نه و. الله پاک فرمایي دا زموږ یو منصوبه وه، په دې ټولې طریقې سره موږ یوسف علیه السلام لا دلته مقام ځای حکومت او بادشاهي ورکوله. نو انسان له پکار دي چې دا هر قسم ازمایښونه او تکلیفونه د الله د منصوبې یو حصه وګڼي، چې دا الله دا پټې منصوبې دي. دا ماته چې کوم تکلیفونه او رکاوټونه راځي کېدای شي دې پسې پسې پوشت څه ډېر لوی انعام چې الله پاک یې ماله راکړي. نو الله پاک فرمایي په دې طریقې سره موږ یوسف علیه السلام لا مقام او ځای ورکو په ځمکه کې. یتب و امینها حیث یشان، دا اوس د دې نه ټکانه جوړی چې کوم ځای خوښي. په دې ټول مصر کې چې کوم ځای کې غواړي دا اوسېدی شي، د معنی ایس قسم څه پابندي نشته دی. نصیبو برحمتنا من نشا، موږ خپل رحمت رسو هغه چاته چې چاته وغواړو. زمونږ د رحمت قاعده او قانون دی چې چا لره وغواړو نو هغوی له خپل رحمتونه ورکو. ولا نضیع اجر المحسنین، او کم چې نیکوکار خلکی نو دا غوی بدلا او نیکی دا موږ ضایع کوو نه. بس چا چې نیکی وکړله نیکی ضایع کیږي نه، نو دا غوی بدله به ولله موږ ورکو. په دنیا کې به مرته بدله ملاویږي او په آخرت کې به مرته بدله ملاویږي. ولا اجر الاخرت خیر للذین آمنوا وکانوا یتقون. نو الله رب العزت فرمایي چې ګورې بدلی او اجر دا صرف د دنیا نه دي، چې ته وایې چې نیکی کوم او رزق سوا کیږي نه، دا کار کوم او بیا هم پریشانۍ راځي. د دنیا څه بدلی دي، اصل بدلی خو د آخرت دي. نو د آخرت په بدلو یقین او اعتماد وساته او د هغې د پاره بھرپور تیاری وکړه. الله پاک فرمایي دا د هغه چا د پاره دي چې چا کې دوه صفتونه ایمان او تقوا. او فرمایي حضرت یوسف علیه السلام کې دا دواړه صفتونه ایمانم او تقوا مو. نو په دنیا کې مول حکومت بادشاهي ورکړله، طاقت او قوت هم الله ورکو، او په آخرت کې به یوسف علیه السلام ته دغه درجات ملاویږي. وما ابرئ نفسي، او زه نه بری کوم نفس خپل. ان النفس بشک نفس لاماره روچتون کې دی بسوء په ګنا باندې. الا ما رحم ربي، مگر په چا باندې چې زما رب رحم وکي. ان ربي بشک رب زما غفور بهون کې دی، رحیم مهربان دی. وقال الملك توني بي، او باچا ویلې راولی دا مال استخلصه لنفسي، دا به زه خاص کم د خپل ځان لپاره. فلما کلمه، هر کله چې ورسه خبرې وکړې. قال نو ویلې د انك اليوم بشکت نن ورځ لدینا، زمنګ سره مکینون د عزت خاوند، امینون امانتداری. قال جعلني على خزائن الارض، يوسف عليه السلام او فرمایل ما مقرر کا زمکی په خزانو باندې. اني بشک زتی محفیظ، خ حفاظت کوونکې. علیم، خ خبردارم. وکذالک، او امدارنګي
مکنا منگزے ورکل یوسف یوسف علیہ السلام تا فی الارض فزمک کی یتبو او ٹکانہ جوڑی منہا ددینا حیث یشا کمزے کی چی خوخشی نصیب رسو منگ برحمتنا رحمت پل من نشا چال رچو غاری ولا نزیو او نزایکو اجر المحسنین دنی ککارو خلکو بدلا ولا اجر الاخرتی او بیشک دا اخرت بدلا خیرون دیر بہترین دا للذی ند اغی خلق د پارا امنو چ ایمان راوی وکانو یتقون او دی په تقوا باندې صدق الله العظیم.